نخ لګېدلي او اعراب عربي اصولو ته وایي اے علی المصومتی اے علی المصومتی کی اشاره وکړه چې لفظ د کانا دا زائد او د هغې په لرکولو باندې معنا کې سفر اقرا نغې یا لکه کیف نکلم من کان فی المهد صبیا بیبی مریم ته الله تعالی زوی ورکو بیبی مریم لري تللی وه د بیت المقدس نه هغه بیت لحم ته دا 8 میله لرې دی ځنګل کې تللی وه الله اکبر او هلته کې بچی پیدا شو او بیا هغې کې بچی دی او شرمیږي ځکه واده کړي ښځه نه ده پیغله ښځه او په هغې کې بچی نو شرمېده چې خدای دا به څه کېږي نو جړلې ویلي چې های متو قبل هذا مړه وې نه ښه به وه وکنت نسیا منسیا چې خلکو ډېر فناداها من تحتها لا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي اليك بجذع النخله خدای ورته کرامت خولو اوچا ونه لکه جنوه اوچا و بالکل وی دې ته خو لږ لاس کا چې لاسکو یکدم هغې شنې پاڼو کې کجوري پخې وې اعلی کجوري لاندې بیا را پرېوته سترګو په رب کې دا د هغې کرامت و وهزي الیک بجذع النخله تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا اوس ورته چل ښیي فاما ترین من البشر احدا که څوک سړی دی وکتو نو ورته ووایه چې اني نظرت للرحمن صوما زه خبرې نه کوم هغه زمانه کې روژه دا وه چې سړو سره به خبرې نه کوې فلن نکلم اليوم انسیا فاتت به قومها تحمله اوس ګوري خلک بیبي مریم را روانه ده غېږ کې ماشوم بچی دی نو هغوی ورته وایي چې دا څه دي ستا پلار او مور خو ډېر نیکان دي بیبي دا دې دا څه کړي دي چې په غېږ کې د ماشوم بچی دی ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیه فاشارت غږ نه کوي داسې ورته اشاره وکړه خلکو وایي کیف نکلمو من کان فی المهد صبیا ماشوم ته اشاره کوي د غېږې ماشوم هم خبرې کوي دلته عیسی علیه السلام فصیح تقریر شروع کو په غېږ کې د دورو د ماشوم تقریر کوي انی عبدالله آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی تقریر دی الله اکبر دلته کې راځي هغوی وایي کیف نکلم من کان فی اصل کې دی من فی المهد صبیا او کان تقویت ته کلام د پار راغلی دی نو دا کله نه کله زائد هم چې کوم دنو راځي او د هغې په لرکولو باندې به معنا کې فرق نه راځي نو دی وایي علی المصومتې که د کانه ټکی لرې کړې نو علی المصومتې شو وصواره او بل افعال ناقصه نه صواره دی للانتقال دا به راځي دپاره د انتقال د یو صفت نه بل صفت ته لکه صار زید غنیا مخکې زید فقیرو پسې له غني شولو نو د صفت ته فقر نه پسې انتقال چاته شو صفت ته غنا ته یا دا چې د یو حقیقت نه بل حقیقت ته منتقل شي لکه صار الطین خذفا د خټې نه کاڼې جوړ شو خټه چې د هغې نه تباخ او کنډولو رکیبۍ او کوزه جوړه کې کولالو په بټۍ کې کیري نو په بجه کې هغه پوخ شي نو ټیکری ته جوړ شي یو حقیقت نشه بل حقیقت ته منتقل شو واصبح وامسى واضحى تدل دا افعال ثلاثه چې دي دا د په اقتران د مضمون د جملې بتلک الاوقات لکه اصبح زیت ذاکرا زید په وخت سبا کې ذکر کوونکی و سار چې پاسېدم زید لګیا دی وظیفه کوله بعضې طالبانو چې بیعت کړی او خپل پیر صاحب ورته ویلي چې سل ځله به لا اله الا الله وې سل ځله به استغفار کې سل ځله به دا وې نو هغه طالب بیا وظیفې اخېستي لا اله الا الله لا اله څوک ذکر جلی کوي او څوک خفي کوي قادري او نقشبندي دی مابین کې اختلاف ته چې جلی ذکر ښه دی که خفي نو څوک په زوره زوره ذکر کوي حافظ الپوري وایي جیم جلی ذکر ثقل دی او خفي ذکر ترې افضل دی که یوازې کمره کې څوک ني طالب یوازې دی ولیس معه احد دروازه بنده کو خپ زور ذکر کو چې دړنه دې دنګ لري جیم
جلی ذکر سیقل لے، سیقل اگر بات تے چاہے اگر اس پر انہیں زنگ لرکے، لیکن خفی ذکر ترے افضل لے پکریا نشتا پتا اختے چاہتا ڈھگت مکو ذکر کو نہ کہڑو ریا را دینا اور اگا عبادت دیر خی چریا پکی نوی جاری ذکر سر ودا چاہ موزم خراب ہے اور سبک ہے اور لاچے پلوٹ سپیکری نبی مارانو تم تکلیف تے خلقو تدا شیخان پلوٹ سپیکر ذکر کئی اور کلا کلا آوازو نے دیر بدخکاری ہو تب سپیغا پیچر تلر دیکھ دام نہ دا خیانے خلقو غبونو تبا قدن آکارا ہونے آواز را دی عجیبا ذکر نہ کئی الکا ظالمانو کمرہ کے دن نہ کوئی سکلی تلگ یاد اخبل ذکر سرگند ہوئی خوشحال خان بابا زمانہ کے معلومی یا کوڑی کی دا سے ذاکرانو نورتا غصہ شوی دے ولا شعر کے بد ہوئی وعلا کل حال اصبح زید ذاکرا پا وقت سبا کے زید ذاکرہ دے او ادھا زید ذاکرا دا زحا پا وقت زید ذکر کئی امسا دا ماخام پا وقت نو اصبح کے دا سبا مانا دا و اضحا کے دا زحوی دا اس دحا دے او امسا ماخام تاوئی اے کانا ذاکرا فی وقت الصباح او کدا اصبح بانی ادحا ہوئے او امسا ہوئے نو آگا اوقات بور سریا دے او دا پا مانا دا سارا بان امراضی لکا اصبح زید غنیا اے سارا زید دانا چی پوخت صبا کے غنی دے غرمین غنی شو اصبح پا مانا دا سارا سارا و تامتن او دا تام امراضی لبیا بدے خبر نغواری لکا اصبح زید اے دخل فی وقت الصباح ادحا زید اے دخل فی وقت الزحوت امسا دا خبر ختم شو وظل وبات بلا فارنا کسونا ظل وبات دے یدلانی دا بدلالت کئی پا اقتران دا مضمون دا جملی بی وقتیہما ظل درد سر دے او بات دا شپی سر دے ظل زید کاتبا زید درد نکاتبو طول رضا گیا دے غریب خط کولو او بات زید نائمن شپا طولے پا خوب کی تیرکا اذ استيقظ احدكم من منامه فلا يغمسن يده في الاناء حتى يغسلها ثلاثا فانه لا يدري اين باتت يده چکم نے شپا تیرکڑی باتا مانا شپا تیرول باتا پا مانا دا شپی تیرول سر را دی بیتم بیت دکوئی لأن الرجل يبيت فيه چسڑے پا کشپا تیرے بیت تا بیت دکوئی سمی البیت بیتا لأن الرجل يبيت باتا يبيت مانا شپا تیرول دا باتا زید نائمن مانا دا شپیا نودو درد نودونو تچوے ظل زید مستيقظا طول رد ویخو ظل زید مستيقظا مانا طول رد وبات زید طول اشپا نائمو نو دے وئی چی ظل و بات دلالت پا کئی پا اقتران دا مضمون دا جملی پا خپل اوقاتو نو ظل درس سر خاصتے و باتا او دے وئی پا مانا دا سوار بعد امراضی ظل زید کاتبا پا مانا دا سوار زید کاتبا سر او ما ظالا او ما فتعا او ما بریحا او منفق دا سرور وارو سر ما نافیه دے او دا ظال پا مانا کے نفی دا دا فتعا پا مانا کم نفی دا بریحا مانا نفی دا زوال انفق مانا جدا کے دلو نفی جپا نفی داخل شی اثبات فیدہ کئی نفی جپا نفی داخل شی اثبات فیدہ کئی انسان مانا سو انسان کا نا اولا انسان نوی دا لا انسان سمانا دا او چیو تالی وی لا انسان شاباش لا انسان مانا انسان الکا لا انسان لا نو سبای انسان بای نو نفی دا نفی لا انسان اغیتا ہوئی چی انسانی حمار سو دے لا انسان دے او فرس لا انسان دے او زدت اویما عبدالقہار تا چی عبدالقہار لا انسان
انسان دے. الګ عبدالقهار لا انسان نه ده، نو څه ده؟ انسان دی. چې لا انسان یو شی نه وي او خود به انساني، نو نفي د نفي اثبات پیدا کوي. نو دې کې پورا مضبوطواله ده. ما زال زید غنیان، همیشه ده زید غنی، زید بالکل غنی ده. تدل دا به دلالت کوي په استمرار د ثبوت ته خبر خپل لفاعلها منذ قبله، لکه ما زال زید امیرا، همیشه ده زید امیر، اچرته غریب شوی نه ده. ویلزمها، دی سره به لازمي حرف نفي، حرف نفي به لازمي، که حرف نفي لازم نوي نو بیا دا افعال ناقصه نه ده، بیا افعال تامه شو. ته چې به زال زید عن الحکومت، زید د حکومت نه لاړو ختم شو، نو بیا فعل تام ده. ما چې به داخلي هله به دا فعل ناقصه وي. دې سره به لازمي حرف نفي ده، که چې نفي په نفي داخله کې د دې افعالو معنا نفي ده، او حرف نفي چې به داخل کړو نفي په نفي باندې څه پیدا کوي؟ اثبات. او مادام بیل، مادام بیل، او مادام کې دا ما نافیه نه ده، بلکې مادام کې دا ما ظرفیه ده. يدل على توقيت امر، دا بدلت کوي په توقيت ته یو امر باندې بمدت ثبوت خبرها لفاعلها. لکه یو طالب وی اقوم ما دام الامیر جالسا، زب ولالم تر څو چې بادشاہ ناست دی. بادشاہ چې ناست نو پولیس کوتک نه کوتک ولاړي په خدمت کې، نو زب ولالم تر څو چې بادشاہ ناست دی. دغه خادم او خادم د امیر په مخ کې ولاړي، نو دلته کې دا ما دام ولګېدو. د اقوم وخت بیان کو چې د ما دا درېدل به تر څو وي، تر څو پورې چې صفت ته جلوس امیر ته ثابتي، تر څو پورې چې صفت ته جلوس امیر ته ثابت، نو زه به کوتک ولاړم. او بل لیسه ده، لیسن د افعال ناقصه نه ده. یدل دی به دلالت کوي علی نفی معنی الجملة، په نفي د معنا د جملې باندې، حالا په د معنا د حال کې. او بعد وینا مطلقا د لیس زید قائما دا معنا د اوس نه دی ولاړ، او کرستو بیا ودرېږي، یا که مخکې ولاړ اوس نه دی ولاړ. بعد وینا د لیس زید قائما دا معنا ولاړ نه دی، نه مخکې اوس نه اوس. وقد عرفت طالبا، تا پیژندلی دي باقي احکام د افعال ناقصه فی القسم الاول، په قسم اول کې دا د بادر عبدالقهار ناسته دی. به مونږ ته هغه ځای وښیي چې هلکه هغه احکام په مخکیني کتاب کې کوم ځای کې ذکر شوي دي. ټوک به غږ نه کوي. ګورئ نه، قسم اول مراد کوم ځای دی؟ ګوته پکې ده. ما خو کتاب ولټولو، معلوم مې نه کړ چې آیا مصنف دروغ وایي او که رښتیا وایي. کله نا کله مولا سي دروغ، مړه دا مسله خو مخکې تېره شوي. کم نوی مولا چې کنه مسله ورته نه معلومه. هلکه دا مړه رستو را روانه ده، کنه دا کې رستوني ځان خلاصوي د طالب نه. کتاب ختم شي ولې مخکې کتاب چې ختم شي هلکه تېره شوي ده، طالب ته چېرته یادي. نو کتاب غور پسې ماله ټولې دی. اب غږ به نه کوي، عبدالقهار به راته ښایي دا کم ځای تېر شوي دي. پیسم د کانه کې تېر شوي، پیسم د کانه کې تېر شوي دي. هلته کې ټولې خبرې کړې راوباسئ چې اوس د دې مولا دروغ او رښتیا معلوم شي چې واقع تېر شوي دی او که مونږ دوکه کوي. اسم د کانه مرفوعاتو کې، اسم د کانه مرفوعاتو کې وکنه، خبر د کانه خو منصوب دی. هلکه رښتیا وایي، رښتیا وایي، مصنف رښتیا وایي، تېر شوي دي. ويجوز في الكل تقدیم اخبارها على اسمائها، الکه خبر د کان په اسم د کان مقدم کیږي، لکه کان قائما زید، وعلى نفس الافعال، په نفس افعال باندې مقدم کیږي، لکه قائما کان زید. ولا يجوز ذلك، او دا تقدیم نه ده جائز پاغې کې چې داغې په سر کې ما راغلی. شته که نشته؟ رښتیا یې وایي، ما ویل دروغ وایي، یا بدګماني نه ښه. ظن المؤمنین، مؤمنانو باندې نیک ګمان کوي، رښتیا وایي. دا خبره مخکې تېر شوي دي، اگر چې عبدالقهار نه هېرې شوي وي. کم کم مسله باید ښه کوئ، ټول یې کوي. کم کم سبق به سړی یادوي.
بس ده